او دا د سعودي مسافري کله ختميږي ځوانان خاورې کړه پسرو سترګو جړيږي دا د سعودي مسافري کله ختميږي ځوانان خاورې کړه پسرو سترګو جړيږي دا د سعودي او دلته سعودي کې او چې دا سمره مسافر دي د کور د کلی د حالاتو نا خبر دي پچغو جاړي لا سنئی خی پسر دي هر لازې په غمونو کې تیریږي دا سعودي مسافری کله ختمیږي ځوانان خاورې کړه پسرو سترګو جړيږي دا سعودي هل تدکلی او خلق دا کوي سوچونا وای سعودي دی خلقو او ګټل مالونا منشل پاتې او ځان لا هسي کی سوچونا هل تر یالونا د اسمان راوريږي دا سعودي مسافر کله ختميږي ځوانان خاورې کړه پسرو سترګو جړيږي دا سعودي یا خپل د حالا نکړو والا عالمنا خوشالي نشتا دلتا سرا سر غمنا تو الزما د غریب او من سوالنا یا خزندگی به خپل وطن تیریږي دا سعودي مسافری کله ختمیږي ځوانان خاورې کړه پسرو سترګو جړيږي دا سعودي نو یوای زبیر چې زه د خدای شکر گزار ما الله بخیر کی پاکستان ته روان ما او په ایرپورټ کې یوای زبیر چې زه د خدای شکر گزار ما الله بخیر کی پاکستان ته روان ما یا په ایرپورټ کې او زه د جاس په انتظار ما پورا پنز گنٹو کی حل تبرسی گی دادا سعودی مسافری کل ختمی گی زوانان خور اکڑا پس روستر گجڑی گی دادا سعودی او مسافری کل ختمی گی زوانان خور اکڑا پس روستر گجڑی گی دادا سعودی